أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم سبحان الذي پاکیدہ غزات لرا اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام کہ دشپی پس حصہ کی اخپل بندہ بوت من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى دا مسجد الحرام نا مسجد اقصى پوری الذي بارکنا حوله اغا مسجد اقصى چہ غیر چاپیر دا اغین منگ برکتنا اچولی دی لنریہو من آیاتنا دے دا پارا چا من خپل بندتا اخیو من آیاتنا دا خپل قدرت عجائبات انہو هو السمیع البصیر بے شک دا اللہ اوریدن کے لے او بصیر دے لیدن کے لے اصلی اوریدن کی اولیدن کی اللہ او دا اللہ چے اغواری نو پخپل قدرت با نخپل دا قدرت نشانات چے چاہتا خی او چاہتے اوری اغویتے اورولی شی نو پا انہو کے کداہو ضمیر راجع شی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا بیا معنی دا شنے چے انہو بے شک دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هو السمیع امدی اوریدن کے لئے پا تسمیع دا اللہ سرا اللہ وطا اوری هو البصیر امدی لیدن کے لئے پا تبصیر دا اللہ سرا اللہ وطا خی اللہ وطا خی او اللہ وطا اوری نو پیغمبر علیہ السلام دا مسجد الحرام نا پا براق باندے سور شو فرشتے ور سرلی پزمکہ باندے بیت المقدس پورے عجائبات دا قدرتی اولی دل او چے بیت المقدس تا ارسید نو دروازے سر باہر براق اتر او جبرائیل علیہ السلام و پیغمبر علیہ السلام دوارا بیت المقدس تور داخل شو بلا تعداد فرشتے راغلے ہوئے 1,24,000 پیغمبران راغلے صفن تیار شو او جبرائیل علیہ السلام را مخ کی شو پیغمبر علیہ السلام دا لاس مبارکونی وہ مخ کے امامت تھا منذ شد مانزنا پس پیغمبر علیہ السلام تا جبرائیل علیہ السلام دا اللہ محبوبہ و 1,24,000 پیغمبرانو تا دم امامتی اکڑلا او دا اسمانونو فرشتے راغلی ریاغوی تا دم امامتی اکڑلا تا امام الانبیاء والملائکہ دا طول امامی بیا دینا پس پیغمبران دا سے مختصر تقریر اغوی کئی ابراہیم علیہ السلام را پاسے دا او خپل تقریر کئی نا فرمائی الحمدللہ الذی پاکی دا غزات لرا اتخذنی خلیلا جزے خپل خلیل او دوست جوڑ کرے ما وَأَعْطَانِي مُلْكًا عَظِيمًا ماتے ملک عظیم را کرے دے وَجَعَلَنِي أُمَّةً قَانِتًا او زی یو تابدار امت جوڑ کرے ما
یؤتم بی فما پس اقتدا کولی شی وانقذنی من النار زید اور نہ بچ کړي ما وجعلها بردا وسلاما دا اور ما د پاره یخ او د سلامتیا جوړ کړی دی. ورپسې موسی علیہ السلام پاسې دو مختصر خطاب عام کئی فرمائی الحمدللہ الذی کلمنی تکلیما اگر اللہ لرحمد سنادا چھ ما سر خبری کری دی بلا واسطے وجعل هلاك آل فرعون ونجات بنی اسرائیل علی یدی او زما پلاس باندې د فرعون ہلاکت او د بنی اسرائیل نجات ګرځولې دي. وجعل من امتی قوما يهدون بالحق وبه يعدلون زما امت کې یو داسې قوم جوړ کړی دی چې په حق باندې روان دي په حق باندې فیصله کوي. ورپسې داؤد علیہ السلام پاسې دو هغه اوس تقریر کوي وی الحمدللہ الذی جعل لی ملکا عظیما وعلمنی الزبور اگر اللہ الحمد صلاة چلا مارا پارے لوی حکومت گرزولی دے وعلمنی الزبور او ماتے دا زبور تعلیم را کری دے وعلان لی الحدید مارا پارے اس پن نرم کری وسخر لی الجبال غرون ما سر تابع کریو یسبحن والطیر غرون بم تسبیح ویلا او مارغان بم زما سر تسبیح ویلا وآتانی الحکمت وفصل الخطاب ما تیرے حکمت خبر را کروی اور فیصلہ کن خطاب ما ترا کرو تقریر دل پذیر ما ترا کرو. ورپسے سلیمان علیہ السلام پاسے داغم تقریر کی. سلیمان علیہ السلام فرمائی الحمدللہ الذی سخر لی الریاح وسخر لی الشیاطین يعملون ما شئت من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اگر اللہ لرحمد سنانا چه هواگانے زما تابع کڑی شیطانانے ما تا مسخر کڑی مالا بے اگر کارونا کول چه دما بخوخوا محرابونا با میں پی جوڑول شکلونا با میں تصویرونا با میں پی جوڑول او غٹ غٹ دیگونا با میں پی جوڑول وعلمنی منطق الطیر ما تے خبر دا مارغانو خود لیوی وآتانی من کل شیء فضلا فقبل فضل بانے ما تا ہر شی را کرو وسخر لی جنود الشیاطین والانس او دا پیریانو دا بنی آدمو طول لخکری زما تابع کروی مارغان زما تابع کروی وفضلنی علی کثیر من عباده المؤمنین او پا دیرو مومنانو بندیانو بانے ما تا فضیلت را کرو وآتانی ملکا عظیما ما تا الویلوی حکومت را کرو لا ينبغی لی احد من بعدی دا سے حکومت چی زمان رستو چال مناسب نری وجعل ملکی ملکا طیبا لیس فیہ حساب ما تا دا سے حکومت را کرو چی پاگئی کی حساب کتاب را سرنو. دے تقریر پس عیسیٰ علیہ السلام منبر طرف تور رواج تقریر کی وی الحمدللہ الذی جعلنی کلمتا وجعل مثلی مثل آدم اگر اللہ الحمد سنادا چی دے پیو کلمہ دا کن بانے پیدا کرما او زما مثال دا آدم علیہ السلام گندے دے خلقہو من تراب آدم دا خور پیدا کرے دے ثم قال له کن فیکون وعلمنی الكتاب والحکمت والتوراة والانجیل مانے تعلیم دا کتاب و دا حکمت و دا توراة و دا انجیل لا کردی وجعلنی اخلق من الطین کا حیعت الطیر زیدہ سے جوڑ کرے مچ دا خاتنا یو مارغ جوڑو ما فانفخ فیہ فیکون طیرا بإذن اللہ دا خات مارغ جوڑ کم پکی پکی واما دا اللہ پا حکم بانے والوزی وجعلنی ابرئ الاکمہ والابرصا جوڑا وما درزا درند درگی مرض والا و احی الموتا باذن اللہ دا اللہ پا حکم بانے مڑی جمدی کم ورفعنی زی پورتا کرے ما وطہرنی زی پاک کرے ما واعاذنی مالم پنارا کرنا و امی و زما ابینہم من الشیطان الرجیم دا شیطان رٹلی شوینا فلم یکل الشیطان علینا سبیل
فلم یکن للشیطان علینا سبیل پمنگ دا شیطان غلب نشتری آخرہ کی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام پیغمبران و فرشتوں مخ کے کل تقریر کی فرمائی الحمدللہ الذی ارسلنی رحمتا للعالمین اگے اللہ الحمد سنا دا چیزی رحمت دا تمام عالم دا پار را لے گلے ما وکافتا للناس بشیرا و نذیرا تمام خلقت بشیر و نذیر را لے گلے ما مومنانو تزیر دا جنت ورکو ما کافرانو تیرد دوزخ اورو ما وانزل علی الفرقان ما تے قرآن را کرے چھ فرق کون کی پا حق و باطل منز کی فیہ بیان لکل شیء پدے کے بیان دہر یوشری وجعل امتی خیر امت زما امت بہترین امت گرزولے ری اخرجت للناس دخل کو دفیدے دپار رئیستلی شویلی وجعل امتی هم الاولین والآخرین زما امتی اولین او آخرین گرزولے ری یعنی پا دنیا کی خود طول نہ رست راغلے دے خود پا جنت کی دا طول نہ مخ کے بھئی اولین آخرین وشرح لی صدری زما سینے کلو کردا ووضع عنی وزری زمانے بوجن لرکڑی ورفع لی ذکری زما ذکر پورت کردی وجعلنی فاتحا وخاتما زی فاتحم گرز ولیما وزی خاتمم گرز ولیما پیغمبر علیہ السلام کل تقریر چوکن ابراہیم علیہ السلام بیا پاسی دے پیغمبرانو تک گوری گیر چاپیرا و عمرے دل دا چکم فضیلتو نا پدے مختصر تقریر کی راغ لگا پدے بانے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا پتاسو باندے فضیلت ورکڑی شوی دے دینا پس پیغمبر علیہ السلام دا مسجدنا باہر تشریف روڑا باہر یو درے پیالے پیش کرے شلے یو پیالے کے اوبدی دویمہ پیالے کے پیدی پدریمہ کی شراب دی پیغمبر علیہ السلام پے واغشتل اویسکل جبرائیل علیہ السلام ہوتے دین فطرت دے غورکل کہ شراب دس کلیو امت بدے ٹول گمراہ شو کہ اوبدے اغشتوے امت بدے ٹول غرق شو بعض روایاتو کی دی چی یو پیالے کی شاتم پیش کی جدا سلورم پیالے دا داغین ہم لگ غند پیغمبر علیہ السلام واغشتل پیغمبر علیہ السلام بارک ابراہیم علیہ السلام فیصلہ اکرلا ویدا افضل الانبیاء دے اور پسے بیادا پیسکل ہومشو پیغمبر علیہ السلام فارغ شو یو طرف تے وقتل حوران دے جنت ٹول راغلی دی یو زے کے ناستی دی وی جبرائیل دا سوک دی ویدا دا جنت حوران راغلی دی ستا دا امت دا پارا اللہ دا پیدا کری دی چی دا ایمان سر دا دنیا نا لارشی دا شرک نا محفوظ وی عملون کی خیری میری نوی نو دا بی بیانے با اللہ پاک ورکی دا مسجد پا دروازے تا خواکیو پاوڑے دا پا نظر رالا دوارو طرف تا دزمکے و دا اسمان فرشتے موجود دی صفونے تیار کری دی دا سیو پاٹلے غندے خکارا شلا دس روزرو بل وقت دا سی دس پینو زرو لال جواہرات پہ لگی دلی دی ویدا سشوی دی ویدا دا جنت نا پوڑے راخ کتا شوی دا یو بازو دا سرو زرو دی بل دا سپینو زرو دی پاٹ کی پہ لگی دلی دی
یاقوت تی، زمرد دی. پدے پوڑے باندې با اوس برخه تلوي. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ وی براق دغه ځای کې وتړل شي، او روایت ته چې دغه ته وتړل شي، بل روایت کړي چې نوم په دې براق باندې پیغمبر علیه السلام سور دی او په بر روان دی. ابو سعید خدری وی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما د پیغمبر علیه السلام نه اوریدلی دی، یقول فرمایلی لما فرغت مما كان في بيت المقدس اتي بالمعراج. د بیت المقدس د کارونو نه چې فارغ شوم، یو پوړی راوړی شو، معراج پوړی ته وی. ولم ارى شيئا قط احسن منه، د دین خشته شی چې تمالی دل نو. وهو الذي يمد اليه ميتكم، دا هغه دی چې په دې باندې ستاسو د مړي د دوی د روحونو اسمان ته خیږي. اذا حضر فاسعدني فيه صاحبي، خپل مرګري جبرائیل په دې پوړی او خېجولم، حتى انتهى بي الى باب، تر دې چې د اسمان دروازې ته، باب من ابواب السماء، د اسمان دروازو ته وختو. يقال له الحفظه، دیتا حفظه وي، یو دروازه را داغه حفظه نوم دی. د لومبلي اسمان دروازې ته ورسېدو. وی جبرائیل دروازه وټکوله. فانطلق بي جبرائیل حتى اتى السماء، دنیا اسمان تراغی. فاستفتحا، ور وټکو. ورلره کا دربان محمد آخر زمان دی، زیغنی اکبر لرا ملګری ور سره بل جبرائیل من پزان دی، زیغنی اکبر لرا. آواز وتو شو. فاستفتحا قیل من هذا، سوکے لکا. قال جبرائیل، ویدا جبرائیل لی. قیل ومن معکا، در سر سوک دی. قال محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وقد ارسل الیہ، سوال جواب واپس شویو. قال نعم، ویل او شویو. قیل مرحبا به، مرحبا دی وی. ورټکید جبرائیل وت آواز کوي، هغه اړخ دربان دروازې ته چې ولاړ دی، هغه وته وی وی دا سے دربان په ناموس وکړو आवाज ویل چې څوک دې کوم اسمان ته ځي. ناموس ویل دربان لری کور، پاک محمد دې لا مکان ته ځي. ور درکا. ففتح لنا، بیا موږ ته دروازې کولو شولې. مرحبا وته ویلی شو. بلا تعداد فرشتے ولاړی دي په انتظار دي د الله محبوب برا دي. خو چې پیغمبر علیه السلام اولیدو، مرحبا یې ورته وویل. الله اکبر. د فرشتو دپاره ډېره د خوشحالۍ موقع ده، د دواړو جهانو سردار سره ملاقات کوي. دروازه کولو شو، اسمان ته داخله وشوله. یو ډېر بزرگ انسان مخامخ دی. جبرائیل ورته دا ستاسو بابا حضرت آدم علیہ السلام دے، سلام و توکا. پیغمبر علیہ السلام و تسلام کو. آدم علیہ السلام دے سلام جواب کو. بیاوی مرحبا بالابن الصالح والنبی الصالح، مرحبا دی وخکل زویتا، صالح بچیتا، نبی صالح ته مرحبا وی او دعا د خیر وکړه. یو پیغمبر علیہ السلام او قتل سو صورتنا خی طرف تلی، سو گس طرف تلی. آدم علیہ السلام خی طرف تو گوری خوشحال شی او خاندی، دے گس طرف تو گوری او جاری خفشی. جبرائیل و توی دی خی طرف تدا نیکان اولاد، نیکان بچی دی داغوی تصویرون دی، نا اصحاب الیمین دی جنتیان دی، دی تا چیو گوری نو خوشحال شی. دے گس طرف تا چیو گوری دا بد عمل بچی دی، اصحاب الشمال دوزخیان دی.
چې دې ته وګورې نو خفه شي. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي آدم علیہ السلام کی طرف ته دروازه ده، داسې ښکلې پاکیزه خوشبو ته راځي، ګس طرف ته دروازه راغی نه خراب بوی راځي. یو خي طرف ته وګوري او خاندي خوشاله شي، ګس طرف ته وجاړي. بیا دویم اسمان ته، په دویم اسمان باندې بیا دغه आवाज وشو، دروازه کلو شوله. مرحبا ویلی شو، یحیی علیہ السلام او عیسی علیہ السلام سره ملاقات شو. سلام وتوکا غویم سلام جوابک مرحبا بالاخ الصالح وبالنبي الصالح. دریم اسمان ته تشریف یوړو، التم دروازه ټکیده کلو شو، یوسف علیہ السلام سره ملاقات شو. یوسف علیہ السلام ته الله ډیر حسن او جمال ورکړي دي. څلورم اسمان کې ادریس علیہ السلام سره ملاقات شو. پنځم اسمان کې هارون علیہ السلام سره، شپږم اسمان کې موسی علیہ السلام، او په اوم اسمان باندې د ابراهیم علیہ السلام سره ملاقات وشو. په اوم اسمان کې د فرشتو کعبه ده، بیت المعمور، ابراهیم علیہ السلام دا غي سره شا لګولې ده. دغه کعبه داسې ده که دا ګلکاران چې دیوال وای نو دوی سال لګي، نو که دا هغه ځای نه سال را کوز شي نو د دنیا په بیت الله د پاسه به راشي. ټولو سره خبرې اترې وشولې. پیغمبر علیہ السلام سره خبرې اترې د هغوی وشولې. مرحبا مرحبا وینا وشوله. موسی علیہ السلام مرګرو سره دی، خبرې اترې کوي ور سره، په جړا شو. وی بنی اسرائیلو به ګمان کو چې موسی علیہ السلام د تمام جهان نه زیات بزرگ دی، خدا خیال میں غلط ثابت شو. وګوره یو نوجوان زمان رستو راغی، کم عالی مقام ته ورسېد، زمان رستو یو نوجوان راغلی دی، هغه به یوازې د مقام عالیه ته ځي، تشریف به وړي. نو دا هغه ټول امت زما د امت نه بړوان جنت ته ځي. نو په جړا شو. پیغمبر علیہ السلام تپوس کہ جبرائیل دا سوک دی سچل ولی جاڑی؟ ویدا موسیٰ علیہ السلام دے. جاڑی پا دے باندے جستا امت زیاد تے دا امت زیاد نشو، نو دے رخپل امت پا کموالی باندی جاڑی. دا دعا دا وچی اللہ زما امت دا طولو نزیاد جنت تبوزا، خدا کا خیال غلط ثابت شو. گورا نوح علیہ السلام نہ نیم سوا کالا وعظ و نصیحت کرے دے، موسیٰ علیہ السلام کلونا وعظ نصیحت کرے دے. غرض دا چھ 1,24,000 پیغمبران مجموعی کوشش اور دا پیغمبر علیہ السلام دا سوروز کوشش، دا کوشش دینا زیاد دی. لکن مرتبہ ستا کوشش دا اغین زیاد فیدہ مند دی. وکان فضل اللہ علیکا عظیما، پتا دا اللہ دیر روی فضل لے. پیغمبر علیہ السلام وم اسمان باندے دیر اخکل اخکل راناو لیدا. یو بزرگ دسرو زرو پا کورسی باندے ناس دی، یو دیوال طرف تا دا کورسی شا لگی دلی دا، او خواہ کی وسر یو قوم دی، سپین لباسی اچولی دی،
او خپل رنگي دي داسې غنم رنگي خپل دي. بل رخت یو قوم دی چې دا غوی دا مخونه تور او سپین دواړه دي. بل رخت ګوري داسې خړخړ مخونه دي خړپړ خیرن. پیغمبر علیہ السلام ورته ګوري ناغه خیرن مخواله ورپاسې دل او درې دله په دریو نهرونو کې غوټې واله پاک شو. هر ځل دا غوټې نه پس هغه تورواله به کمیده. په دریم نهر کې چې غوټه واله تک سپین روخانه چمکدار مخونه تیر وته. پیغمبر علیہ السلام تپوس کوي جبرائیل دا کم ځای دی؟ دا بزرگ په کورسۍ باندې دا څوک دی؟ دا سپین مخواله، دا تور مخواله، دا خړ مخواله، دا څوک دی؟ جبرائیل و تعارض کئی وی دا مکان بیت المعمور دے، آسمانی کعبہ دا بزرگ ابراہیم خلیل اللہ دے، او دا سپین رنگ والا خلق دا امت دیندار کامل ایمان والا خلق دی. دا سپین او تور مخ والا دا خو بد عمل والا دی. دا نیکو پا وجہ بانے مخون سپین، دا بدو پا وجہ مخون تور، نیم تور نیم سپین. او په دې نهرونو کې چې غسل کوي نو د دې ډومبي نهر نوم دی رحمت الهی، د دې دویم نوم مغفرت الهی، او د دې دریم نوم چې دی نو طهور دی. ګناهګار خلق په دې نهرونو کې غسل کوي او د ګناهونو نه پاکيږي. دا ګوره ټول ستا برکت دی محبوبه، ستا برکت دی. او دا بیت المعمور دا اسمان دا فرشتو کعبه دا، او یا زر فرشتے د نور په دریاب کې غسل کوي، د نور احرامونه اوتړي او د دې کعبه طواف کوي. خو دا کم وخت نه چې پیدا شوه ما تر دې وخت پورې زه چې ګورم نو دا کومه فرشته چې یو ځل طواف وکي د دوی بیا تر قیامت نمبر ناراضي. پیغمبر علیہ السلام د ابراہیم علیہ السلام خواته ورغه سلام وکړو، هغه جواب وکړو مبارکباد وی. بیت المعمور ته پیغمبر علیہ السلام ور داخل شو. وی دغه دې کې یو فرشتہ راغله او دا فرشتہ په یو اوچت ځای باندې ودرېدلو. آزان شروع شو. مؤذن آزان شروع کو. وی دغه ځای ته مقرب نه زیات مقرب فرشتہ رسیدی نشي، خو د الله د محبوب په توفیل د هغوی مؤذن دغه مقام عالی ته ورسېده. ګوره په اسمانونو کې د الله د محبوب د پاره مؤذن د نور نه جوړه فرشتہ ده. فرشتہ نورانی مخلوق دی. نو په اسمانونو کې دا پیغمبر علیہ السلام مؤذن فرشتہ، او په دنیا کې تور حبشی بلال مؤذن. روحانی او نورانی قوت او فیض تا ګورا چې د دنیا تک تور بلال اسمانونو ته ختل د شب معراج کې د نورانی مخلوق سره یو ځای دی. بلال شب معراج کے اسمانونو کې د پیغمبر علیہ السلام نه مخ کې روان دی. د پنو چغار راځي وی جبرائیل مخ کې د پنو چغار د چا دی، بلال مخ کې روان دی، خادم مخ کې روان دی. د اذان د برکت اسمانونو ته رسیدلې دی او اسماني مؤذن سره یو ځای دی فرشته سره. نو فرشتہ اذان کوي الله اکبر الله اکبر. نو اللہ وی صدق عبدی انا اللہ اکبر، زما بندر اشتیا ویلی دی وزا اللہ یما دا ٹولن الوی یما. نو بیا فرشتہ ور پسی وی اشہدو ان لا الہ الا اللہ. نو رب العالمین و توی زما بندر اشتیا وی او زم شہادت کو مچ گوری زا یو یما بل سوگ نشتری.
بل معبود نشته دی. نو فرشتہ وی اشهد ان محمد رسول اللہ. اللہ فرمائی زما بندہ رشتیا وی او زم شہادت کم چ محمد دا اللہ رسول لے صلی اللہ علیہ وسلم. دیر کل مبارک وقت فرشتو آزانو کو اللہ تصدیق کو. پیغمبر علیہ السلام تشریف فرما دے, مؤذن مخامخ دے, شاہد و مشہود یوزے دی. بیاوی حی علی الصلاح حی علی الفلاح, مانزل لارشے دا کامیابی زیت لارشے. اللہ جواب کئی زما بندہ مؤذن رشتیا وئی امن ما فرض کرے دے کہ چاہو کنا گناہوں نہ بپاک شی فلاح بیا مومی. محبوبہ بس آزان شو مانزل مخ کی شا بیت المعمور کے داخل شو. آسمانی فرشتے رستو درے دے, تمام ملائک دا پیغمبر علیہ السلام پہ اقتدا کے منزیو کو. اللہ نے زمن خاتمہ بالایمان کی. قبر کے بعد منکر نکیر فرشتے راشی, یہ مر رب کا رب دے سوگ دے. نو دا پیغمبر علیہ السلام امتی بوئی ربی اللہ. اللہ فرمائی زما بندہ رشتیا ہوئی زدہ دا رب یما. ما دینا پست بیا تپوس کئی دا پیغمبر علیہ السلام پبارا کے نبی دے سوگ دے دا پبارا کے دے رجل معہود پبارا کے تسوے. نو دے وی نبی محمد الرسول اللہ, زما نبی محمد الرسول اللہ دے. اللہ وی زما بندہ رشتیا وی او دا نبی خو محمد الرسول اللہ دے. پیغمبر علیہ السلام سر اللہ پاک خطاب کئی وی محبوبہ یا محمد انکا سید المرسلین, تگوری دا تمام پیغمبرانو سردارے, تا امام المتقین, دا طول پیغمبرانو سردار. بعض پیغمبرانی اولی دل چا سر سلویخ امتیان دی, چا سر لس امتیان دی, چا سر دوی سوکی آواز روان دی, یو امتیم نشتا. یو بادشاہ چی یو زیت لارشی طول فوجو نراشی استقبال تولاری سلامی کئی. اس دا دوار جہان و بادشاہ محمد الرسول اللہ تشریف اڑے دے, تمام پیغمبران استقبال تا سلامی تولار دی. تمام فرشتے استقبال تا زی پزیبان دی ولاری دی. خوش قسمت دا امت, دا امت خوش قسمت کہ دا تمام پیغمبران و سردار والا اللہ ورکڑے دے. دا پیغمبر علیہ السلام امتیان با پا جنت کے دا ٹولو نزیات وی. کٹول جنتیان درے حصی شی نو دو حصے با پاکی دا پیغمبر علیہ السلام امتیان, یو با پاکی دا باقی ماندر ٹولو پیغمبرانو پا شریکی. وی پا جنت کے شپک شلی صفون وی, اتیا صفون یواز دا پیغمبر علیہ السلام دا امت, او سلویخ پا شریک دا ٹولو پیغمبرانو دی. پیغمبر علیہ السلام دا موسیٰ علیہ السلام دا قومی اولی دا لوے لخکر وی دا خودیر زیاد تی, دا چا دی وی دا موسیٰ علیہ السلام وی دا خودیر زیاد تی, وی لک صبر وکا. واپسی لوے لخکر بلاغی چی دا زمک و اسمان دا لمن دا سی لرے لرے پوری ڈک اخکارا شولی. دا سوک دی وی دا اللہ محبوبہ داستا امتیان دی چی دا ٹولو نزیاد تی. اوی دے کہ عجیب خبر بلا وورا ستا دا امت اویا زر کسان بغیر حساب جنت تبزی. خدا اویا یواز اویا زر ندی, پا دے اویا زر کے ہر یو کس سر اویا زر نوری. دا ستا امتیان دی. یو بادشاہ کدا او ملکونو بادشاہ شی نو حیرس بیداوی چی رک اتم ملکم ورسر شی زماشی.
نو د دنیا بادشاہان د دنیا په حکومتونو نه مړیږي هر پیغمبر د امت په زیاتوالی نه مړیږي وی خدای امتیان میں نورم زیات کی سدرۃ المنتہا سرا یو عجیب ونه ده په وم اسمان کې سدرۃ المنتہا یو ډیر عجیب ونه ده د سرو زرو شاخونه دي او داسې د بیرې په شکل کې ده حجر یو ځای دی چې پاغه کې دا چاټه جوړیږي نو دا وی هغه چاټه غټه غټي وي وی د حجرو د خلکو د چاټو عمر یو یو دانه پاغه کې وا او دا پانه داسې د اتی د وخت په شانته غټه غټه وي بلا تعداد فرشتي پاغه پورن خته وي لکه د فصل باندې چې د ملخان وي زرګونه د زرګونو نزيات لکونه د لکونو نزيات بشمیره فرشتي دی په یو आवाज باندې تسبیحات وي دغه ځکه چې پیغمبر علیه السلام داسې لګ و یریدو جبرائیل وتوی مخکشا مخک تشریف یو سه یریګه ما د سنه یریږي په عرش الهی خستانم لیکل دي چې لا اله الا الله محمد رسول الله نو چې نوم مبارک دی لیکل شوی خو په خپل بدغه مقام ته تشریف وړي زیبا رسیدل لخامخالی عرش الہی تلام لکن مقامات نورم پاتری پدیبم ورزے وی دا غزے کہ جبرائیل علیہ السلام دا سے لگ رستو شو پیغمبر علیہ السلام ڈاڑا کوي یری گما او پخپل دا سی پټي رستو شو سدرۃ المنتہا نا دا سے د نور لا سنا راخ کته شو د برنا حجابات کبریا دی د الله د لوی پردی دی دا غینا لا سنا راخ کته شو نو جبرائیل علیہ السلام رستو پاتې شو مخکې نزی پیغمبر علیہ السلام وته استاغوندې کل رفیق او مرګری چې پاتې کیږي زما مخکې आवाज زما نو جبرائیل وته وی دا مقام عالیه دی الله تا ته مبارک کی زدا دغه ځای اهل نه یم مخکې مان پریری زبرستو پات انتبه आवाज دی د مقام ته زنه شم رسیدې تر اوسه پورې چې راغلی ما نو د دې نه ګورې د یو وخت برابر مخکې تلې نشم اگر یک سری موی برتر پرم فروغ تجلی بسوزد پرم اگر یک سری موی برتر پرم کده یو ویخت برابر مخی والوطنما فروغ تجلی بسوزد پرم نو دا اللہ دا قدرت تجلیات چکم دی نو دا غید نور دا لاسبا اسوزیگم ریت پیت بشم مخیت لین شما نو جبرائیل رستو پاتشو او پیغمبر علیہ السلام حجابات کبریا کی د نور لاسونه راخکتشو یو فرشتہ د راخکتشو نو پیغمبر علیہ السلام جبرائیل تو کته جبرائیل دا څوک دی پیژنې نو جبرائیل عرض کئ وی ترنه پورې د دې فرشته شکل میں اوس پورې لیدل نو دا مې پړم بزل اولیدلا جبرائیل پاتې شو پیغمبر علیہ السلام او یا زرا حجاباتو کی مخ کی تشریف یوړه او یو حجاب او پردا دومره دا چې 1500 کال راغی په موټای کې مزل کی دي شي لکه یو اسمان نه بل اسمانه پورې فاصله د 1500 کالو دا خو بیا د اسمان موټای 1500 کال نو دا سدا او یا ضرب حجابات یو حجاب چې نو دا 1500 کالو په مزل غټ دی دغه ځای کې یو د زمرد یو تخت چاگه تا رفرف وی رفرف راکوشو او پاگه بانده دیر زیاد انوار و تجلیات تی دیر رفرف بانده پیغمبر علیہ السلام تشریف فرماشو مخکبا سکیگی انشاءاللہ سبابشی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين